د محمد رسول اللہ علیہ خو کتابونو کی بیان دا د موسی علیہ السلام خو حلیہ هم کتابونو کی بیان ادي څنګه او پیجند زکه چې ان شیطان لا یتمثلو بی پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې شیطان زما شکل جوړولې نو پیغمبر شکل نشي جوړوي تا خو د پیغمبر په شکل غولولې شي کنه تا رسول الله کم داسې لیدلې تا ور سره کمې داسې ګډې او بیزی سره ولې خوب هم دغه سی ویني خوب کې شیطان وینی او ورتاغه وای چیرې جی زه خو پلانې بزرگ یم او بیا وای چې یره حدیث کې راغلی دی چې کچا رسول الله ولید یا چا پیغمبر ولید نو د بس صحیح لیدلې زکه چې ان شیطان لا یتمثلو بی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې شیطان زما شکل جوړولې نو پیغمبر شکل نشي جوړوي تا خو د پیغمبر په شکل غولولې شي کنه تا رسول الله کم داسې لیدلې تا ور سره کمې داسې ګډې او بیزی سره ولې تا کم داسې هغه پسې درویش کاله مونځ کړی دی تا کله ور سره بیعتونه کړي تا رسول لیدلی کلی دی دا خو که صحابي وګوري نو وبې پیژني چې دا پیغمبر دی یا پیغمبر ځکه چې صحابي ته پوزه معلومه ده صحابي ته سترګې معلومې دي د باڼو انداز ورته معلوم دی د ګوتو اوږدوالی ورته معلوم دی د ګوتو ښکلوالی ورته معلوم دی د نوکونو ګلایی موټایی ورته معلومه ده د قد اونچایی چوڑایی ورته معلومه ده د مخ کلوالی ګلوالی غونډوالی ورته معلوم دی د زلف و سیدایی یا کوګوالی ورته معلوم دی د لاسو او د پښو د هر څشي ناپ ورته معلوم دی نو که صحابي وګوري نو هغه یې پیژني چې دا پیغمبر دی یا پیغمبر نه دی ته خو ګوګو جمع ګوګو مساوی ہے ګوګوی تا د رسول الله شمایلو نه څه خبرې تا لیدلی چرته دی نو کتالا یو سپینو جامو کې شیطان راغې او خخ کلی ګیره وا او تکې شونډې سرې وې او ښې غټې غټې سترګې وې او بهترینې عروځې وې د دنیا د ښکلي سړي شکل یې جوړ کړی و ستا پلار به یې وپېژني خبره مې پوهېږې او بیا دا حدیث هم ورته راوړي مولا آی مولا صاحبه خلک ګناهونه کوي او ته ورته لارې سیده کوي خلق کفریات غروی او تورتا پٹھے جوڑاوی او خلق کفر کئی او تور باندے پردے اچھاوی حدیث کی راگلی دی لا یتمثلو بی ان الشیطان لا یتمثلو بی یرا شیطان دا پیغمبر شکل نشی جوڑاوی کھلے شکل خو جوڑاوی سی کیا جواب راکے چھ نہ پوئے گئے ہوئے چھ نیو پوئے چھ پوئے وے جواب راکے پیغمبر شکل نشی جوڑاوی خو کھلے شکل تا پیغمبر لیدلے دے تا پیغمبر پی جانی تا لازو یو تصویر در کوم اوس کتاب کې در تخایم د دنیا خپل تصویر به ویوزه در تا وایم چیرې جی دا د العیاذ بالله العیاذ بالله دا د محمد رسول الله ته تصویر دی نو ته به نه مانی ته خو وای چې دومره خیسته دی او مفتی سی وای خو دی اگر سړی به وای چې نه دی چې چا رسول الله سره ژوند تیر کړی یره ان شیطان لا یتمثلو بی سڑے گو لولے خودشی بلا شے خلقو لپکلی صورت کے راغ چاہتے ہوئے بیا چھوئی ما موسیٰ علیہ السلام لیدلے دے نو دو محمد رسول اللہ علیہ خو کتابنو کی بیان دا دو موسیٰ علیہ السلام خو حلیہ ہم کتابنو کی بیان ادھے چنگا او پی جند چنگا دا او پی جند خڑو نوٹ خونا دا چھے دا پینزو سویزو دا پینزو سو دوارا پی جند چې خپه جذبه کې راغلی وی هم چې لمنې ته در واچوي کچې کې وجیب لی واچوي هغه پېژندې شي د موسی علیه السلام دې څنګه وپېژنده په دې ځم پوه پوهول غواړي مونږ څنګه دې وپېژنده دا دروغ دي د کائنات او دا دروغ جوړوي او وایي ملا سړی امیان عاجزان دروغ وایي خو چې مونږ نه زده کی بیا یې وایي امیانم دروغ وی خو منگ نئے دویم نمبر کی وی چھے منگ نئے ازدکی نو بیائی شروع پیو کی زکر چھے دل تز دروغ وی نو تب کور تلار شاہ دروغ بکور کی خزی توائی یو رو جی ترجمی کی نندہ خبر رغ لنو چھے ما دروغ وی لیوی تب دروغ کما سے جک والی تب کور کے جک وائی کما کیسے کہانے کڑی تب کور کے کیسے کہانے کئی اس دکڑی خودی دی لوی دروغ جن نبی کیا دا اصلی کذاب چھرے دا مولا دے اللہ دے رحم نو بہرحال
دا تباہی دا پومت کے راغلے دا اللہ دی کرم کی آغا شرکیات و آغا کفریات ختم نہیں، روپے بدل کرے دے، روپ انداز بدل دے. کتا سو خیال کری منگ چواڑو دس پنگیری ٹول زکر چھ منگم سے کم عمر والا خلق ہونے ہوگا منگ تاسو کلا چھ واڑو او ہم پو ودنو کی گمرائی کے دا منگ تاسو اس کا بڑاگان یو مشران یو اس ہم پو ودنو کی گمرائی کی دا دوارا اخ مخم گمرائی وا وہ سم گمرائی خواگ گمرائے او ددگ گمرائے شکل بدل دے کہ نہ دے بدل اگا گمرائی دا سوا چھ کورونو تبا دم ننوت یا خزا دم ابوا آگے سر بڑول ور سر ہو او دو کور پا مینز کی بے ڈول وحلو یو ڈول بو بلچے بور سر دا سیڈیر نو دا نور و خزو بو علا آتانا چاولو دا سوا کہ نو یا با باہر پا درند کے میدان کے دولو دو سرنے و دو باجے والا سڑی بو آگوی با ڈلو نوحلو سڑی بو تا گڑے دل و دا سے کہنے وہ سم گمرائشتا خو روپے بدل دے وہ سی روپ چنگ بدل دے وہ اس بزارونو کے وادوی ڈیگونے لگا ولیوی کے سٹے پکے لگا ولی دم خو نہیں خو دا دمان و پلارے لگا ولی خو گمرائی خو بیام دا غم گمرائی و دام گمرائی دا خو شکلے بدل دے خلق سے ہوئی مڑا مخکے نہ خو وہ سٹیر خو حال دے مخکے بے نارے نہ ڈم کورتا نہ نہ استاغ بڑول والو یرے جی اس خو ڈیک دے کم از کم نارے نہ سڑے خونے دے زڑ کی ہوئی چی کم گا لگ سواب ہو گڑھ لو پدے دا گمرائی لگا کم اشوا نا نا گمرائی کمی گی نا گمرائی ختمی گی نا روپ بدلائی چیشے کئی شکل بدلائی اللہ اکبر دا سی ڈیری خبری دی خوچے کومی ڈیر وقت با پی تیر شے چھے مخ کی مو وہ سمو خوشکلو نئے بدل دی زنا مخ کی مو وہ سم دا مخ کی زنا یو شان وا وہ زنا بل شان دا مخ کی یارے یو شیوے وہ سیاریان بل شان دی مخ کی دا دیوالونو پسرونو کی دے نو کم از کم چاخو بلے دا چھے دا پلنکی کورنا خز اخکارا شوے دا او پلنکی کورنا و تا سڑے اخکارا دے وہ سرور موبیل دے کوٹا کے دن نا پا بڑستنا کے دن نا وہ لگوی تو اے چھے ودہ دے واغا اخپال پا موبائل باندے خبری کئی پردی سڑی سارا کاغا لاہور کیوی کاغا پا کراچے کیوی او کہو غاڑی چیزے لائے پا موبائل باندے او گورم نو ہم یہ لیدلے شی پا ٹچ موبائل باندے کفر مخ کے مو کفرم وہ سمدے خول لغنی رو پہ بدل شوے دے دا ختمی گی نا شیطان زڑی گی نا شیطان مڑی گی نا شیطان کمزورے کی گی نا شیطان روپونا ضرور بدلے روپونا ضرور بدلے نندے چپیو شکل کی وہ غلوینو سبا خود سے دخرز ہوئے نندے چپاقا شکل کی دل راجی سبا با بیادتا بزرگ پا شکل کی راجی بل سبا با در تبیاد قرآن دا تدریس پا شکل کی راجی بل سبا با بیادر تا دا پیرو دا بزرگ پا شکل کی راجی بل سبا با بیادتا دا افسر پا شکل کی راجی بل سبب و بیادر تا خوب کی رہی.